بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همدغه رنګي علم غیب چې دی د دې باره کې احادیث مبارکه لوی تعداد کې دي چې هغه احادیثو کې مغیبات د الله حبیب صلی الله علیه وسلم مبارک پیش کړي دي، مختلف واقعات دي، فتوحات دي، د خلقو باره کې پیشنګویانې کړي دي، او مشرکینو باره کې پیشنګویانې کوي دغه ځای کې به مړ کېږي، دغه ځای کې به قتلیږي، ته به جنت ته ځې، ته به جنتي، فلانکې علاقه به فتح کېږي. دغه رنګې مغیبات مختلف روایاتو کې موجود دي. بخاري شریف وګورئ، مسلم شریف وګورئ، کتابونه د احادیثو وګورئ. لکه دغه حدیث ته امام ترمذی رحمه الله نقل کړی دی، جناب معاذ بن جبل نه روایت دی. نبی مبارک فرمایي هغه طویله واقعه ده چې د رب کریم سره هغه معامله ده د گفتگو د خبرو. نبی اخره کې فرمایي چې بلا کیف لاس چې د هغه زما په پوښ باندې کېښودل شلو، نو فتجلی علی کل شیء وعرفتو، زما ته هر شی چې د هغه ما ته روښانه شول، ما ته واضحه شول، او هر څه چې د هغه ما وپېژندل، هر څه مې وپېژندل. نو دې کې لفظ د کل شیء راغلی دی، د هر شي. مبارک علیه السلام فرمایي چې ما ته هر شی روشن شلو، ما هر شی وپېژندلو. نو اوس نه پوهېږو دې نه مراد خلق څه شی. که دغه حصه د علم غیب نه وي نو دا بیا څه شی ده؟ دا هر شي باندې آګاهي آیا ما او تا ته کېدلی شي؟ په عقل باندې کېدلی شي؟ په حواس خمسو باندې کېدلی شي؟ بلکې دا دنیا ترقي کړې ده، نن سبا د انټرنیټ او دا قسمه وسایل دي، په هر شي باندې سړي ته اطلاع نشي میراویدلی. خو هغه مبارک فرمایي، امام ترمذي روایت کړی دی، جناب معاذ راوي دی چې مبارک فرمایي چې ما ته هر شی روشن شلو او ما هر څه وپېژندل. عبدالله بن عباس مبارک فرمایي، امام ترمذي روایت کړی دی بل حدیث کې چې هغه هم دغه رنګي الفاظ دي د همدغه حدیث په ضمن کې چې فعلمت ما فی السماوات والارض، ما وپېژندل هر څه چې په اسمانونو کې دي او هر څه چې په ځمکه کې دي. نو په دې کې علم د هر څه رالو که نه، په دې اسمان او په دې ځمکه کې څومره شان علوم دي، د خلقو حالات دي، واقعات دي، قصې دي، پټې قصې دي، ښکاره قصې دي. فرمایي د هر څه الله تعالی زه خبر کړی یم. ثوبان صاحب روایت کوي، دا بل حدیث امام مسلم روایت کړی دی، ان الله زوال الارض فرأیت مشارقها ومغاربها، الله تعالی ما ته ځمکه راټوله کړه ده، ځمکه راته وړه شوله، نو ما مشرق مو کتلو، ما مغرب مو کتلو. دې کې د مشرق د کتلو رؤیت راځي، د مغرب راځي. نو کته دې ته چې دی به طور مثال هغه لفظ د علم غیب سره ستا اعتراضي، دا محدثین دا مفسرین چې دغه روایاتونه اثبات د حصې د علم غیب کوي د پاره د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم، نو ته ولې د هغې نه انکار کوې؟ او که ته نه ثابتې، ته به دغه نزاع لفظي کې راغلی، نو که څوک یې ثابتې هغې سره خو دلایل دي که نه، هغې سره د قرآن دلایل دي، هغې سره د حدیثو دلایل دي، ته ولې هغې ته مشرک وې؟ ته ولې هغې باندې او دا ته خو دومره جرأت کې شپه ورځې کښېنې هغه روایت ګوري چې په هغې کې معاذ الله علم د نبی اسلام مبارک کم ثابت کې، لږ ایمان ته متوجه شه، لږ عقیدې ته متوجه شه، د افتا په خپل ځای باندې خو لږ ادب، لږ فهم، او د خپلو مشرانو کتابونه هم کتل غواړي که نه. به طور مثال ارواح ثلاثه ته راواخله، اشرف علي تانوي صاحب واقعات راغستې دي قسمه قسمه، په هغې کې هغه شیان ثابتېږي د پاره د مشرانو د خپلو اکابرینو چې یقین وکړه چې هغه مسلې همدغه د غیب بیانوي، حالت د قبر بیانوي، د غیب قصې بیانوي، د پخوانۍ قصې بیانوي، یو شی موجود نه وي د هغې باره کې پیشنګویانې کېږي. نو دا څه شی دي؟ دا دغه علوم نه دي، دا دعوه د علم غیب نه شوله بیا. نو الله تعالی که وغواړي خپلې عطا سره کم نبي ته یا کم ولی ته کومه حصه د علم غیب ورکړي، الله تعالی قادر مطلق ذات دی. خو هغې ته موږ او تاسو عالم الغیب نه وایو. لکه موږ چې عیسی علیه مبارک باره کې عقیده لرو چې عیسی علیه مبارک مړي ژوندي کړي دي، خو هغې ته موږ او تاسو محیي نه وایو، ژوندی کوونکی ورته نه وایو. ګوره د حدیث کې چې نفي راغلی ده دې باره کې چې دی لکه فرمایي مبارک فرمایي چې ما ته دا مې وایي چې په علم غیب باندې پوهېږم، نو په دې کې چې دی هم تشریحات شوي دي، کتابونه کتل غواړي، شاه عبدالحق صاحب کتل غواړي، لمعات وګورئ، مرقات وغیره ده، مولا علي قاري صاحب وغیره وګورئ، چې په دې کې ډېر اقوال هغې مبارک تواضعا کړي دي، تواضع د وجې نه، انکسار د وجې نه دا خبره کړې ده چې ما ته د علم غیب او د علم نسبت مه کوئ. فلهذا عالم الغیب ورته ویل نه دي پکار، خو دا ویل چې علم د غیب ورته شته دی، په حدیثو باندې ثابت دی، د قرآن په آیاتونو باندې مفسرینو استنباط کړی دی. ابن عمر صاحب روایت کوي بل حدیث مبارکه دی، هغه فرمایي چې ان الله قد رفع الی الدنیا فانا انظر الیها والى ما هو کائن فيها الى یوم القیامة کانما انظر الى کفی هذا. علیه السلام فرمایي چې الله تعالی ما دپاره دنیا داسې راپورته کړه چې زه هغې ته ګورم، څه چې په دنیا کې کېږي تر ورځ د قیامته پورې زه هغه هم ګورم، لکه څنګه چې زه خپل دا کف، دا خپل لاس، دا خپله هترې مبارکه ګورم، هغه داسې فرمایي. نو دا هغه دلایل دي چې انسان لږ دې خبرو ته متوجه کوي چې هغه معاذ الله پیغمبر اسلام مبارک ته د معاذ الله د جهالت نسبت باید ونه کړي،
دغه علوم ورته الله تبارک وتعالی ورکړي دي. هغه مبارک را پاسېږي مسجد کې आवाज کوي چې ما نه سوال وکوئ، چې کوم سوال ستاسو وي ما نه پوښتنه وکړئ. خلک پاسېږي د خپل پلار پوښتنه ترې کوي، هر څه پوښتنه چې کوئ ما نه وغواړئ، ما نه پوښتنه وکړئ به تاسو ته جواب در کومه. نو دغه روایتونه ثابتېږي او باقي دا خو د هغې مبارک شان دی، د انبیاو شان دی. کش کې دا حضرات را پاسېږي صراط مستقیم د شاه اسماعیل دهلوي، مولانا شاه اسماعیل دهلوي صاحب هغه دې راوالي، هغه دې وګوري، هغه کم شان دي ثابت کړي اولیاء کرامو دپاره. همدغه رنګې اشرف علي تانوي صاحب التکشف را واخله، د شاه ولي الله صاحب کتاب القول الجمیل را واخله، همعات راواله. یو ځای کې فرمایي چې حضرات د نقشبندي داسې تصرف لري چې د خلقو د زړه په حالونو باندې پوهېږي، د خلقو د باطن حال معلوموي، په خلقو کې تصرف کوي، ګمراه سړی باطل سړی هغه نیکې لارې ته راوړي. دا د ولی شان دی، دا د وارث شان دی. نو شان د محمد مصطفی به څنګه وي صلی الله علیه وسلم. فلهذا دغه لفظ چې دا نزاع لفظي واقع شوی ده په دې باندې چاته مشرک ویل په دغه وجه باندې چې یاره دی علم د غیب ثابت کو غیر الله لره. نو علم د غیب په عطا د الله تعالی سره یو څه حصه د علم غیب ثابتول د قرآن د آیاتونو مستفاده ده، د احادیث مبارکونه مستفاده ده. په دې باندې حکم د شرک ول کمال جرأت دی. او باقي صیفیان چې دي هغوی کار روحانیت دی، خدمت د دین بم کوي، د عقیدې بم کوي، مسلک بم کوي. الحمدلله مبارک رحمت الله علیه هغه مرد میدان او هغه پهلوانو چې موږ ته ښکلې نظریه راکړې ده. مذهب حنفي موږ ته ښودلی دی، عقاید اهل سنت موږ ته ښودلي دي، موږ ته په هغې باندې پابندۍ درس راکړی دی. باقي د علاقو نسبتونه که په هر ځای کې وي که خدمت د دین کوي په ښه عقیدې باندې، که هغه ځان ته دیوبند وایي، که هغه ځان ته بریل وایي او عقیده یې درسته وي، خدمت د دین کوي، منګه په نوم د نوم په وجه باندې چاته منګه ګمراه نشو ویری، نه چا سره منګه دشمنی کولی شو. او که کس ځان ته بیخي محمدیم وایي، ځان ته مسلمانم وایي، نسبت هم اخلي، عقیده د خوارجو وي، عقیده د بېادبو وي، عقیده د ګستاخانو وي، نو موږ خو هغه سینې سره بیا نشو لګولی. فلهذا ضرورت د دې خبره دی چې دغه مفسرین کتل پکار دي، محدثین کتل پکار دي، خپل هوا پس تک نه دی پکار. که ظاهر د قرآن پسې لاړ شي نو کېدای شي چې بعضې مسلو کې ته بیا ګوره حدیث مبارک کې راځي نبی اسلام فرمایي چې ما ته په هارون علیه السلام باندې فضیلت مه راکوئ، فضیلت مه راکوئ. خو زموږ به ستاسو عقیده څنګه ده؟ احادیث څه فرمایي چې په انبیاو کې په رسولانو کې افضل څوک دی؟ محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک دی. فلهذا نفي د علم غیب براغلي چې ما ته علم غیب مه ثابتوئ، خو نور حدیث یا نور آیاتونو کې بیا د هغې اثبات راځي. فلهذا موږ ویلی شو چې هغې مبارک ته علم غیب جزئي په عطا د الله تعالی سره حاصل دی. خو دا جزئي په مقابلې د چا کې دی؟ په مقابلې د رب کریم عز وجل کې دی. د الله تعالی علم چې دی هغه انتها نه لري، د هغې وسعت څوک احاطه نشي کولی، او د هغې مبارک علم په عطا د الله تعالی سره دی، او هغه چې د الله تعالی په امر سره دی او په مشیت سره دی. باقي د مخلوق علوم چې کوم دي نو هغې باره کې تاسو تصریحات وکتل چې د هغې نه زیات علوم د چا دي؟ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې. رب کریم موږ تاسو ته صحیح عقیده نصیب کړي، موږ ته د استقامت نصیب کړي، موږ د ګمراهۍ څخه او د علاقو د هواګانو نه الله تعالی موږ وساتي، موږ ته الله تعالی په هغه عقیدې باندې استقامت نصیب کړي چې هغه د سواد اعظم اهل سنت والجماعت عقیده ده. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.